جی گرانو کتون کو ویلکم بیک جی تاسو مونږه یو ځل بیا خپل پروگرام کې هر کله وایو جی څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې زمونږه پروگرام کې ملمنه هم وي او مونږ سره یو ملمه چې کم ناست دی دا غیر څه تعریف محتاج نه دی او وای ایم سو ایکسایټیډ ټوډے بیکاز هی از مای ټیچر زمونږه ټیچر هم دی او مونږ دا غیر عزت ریسپیکټ کوو او ډیر خوشاله یم چې هغه مونږ سره دلته ناست دی دا غی تعریف کې وزه څه وایم هغه ماشاءالله دونه پرکشش او دونه هغه کنه زبردست پرسنالټی دا چې کله هغه سره تاسو کې نه نو تاسو مطلب هغه انرژي فیل کوي او تاسو خپل ډیر زیات انرژیټک فیل کوي دنا علاوه جی ګرانو کتون کو هغه چې کم دی پی ایچ ڈی وی ان الټرنیټیو میډیسنز کې او فاونډر اف ورلد سیل ساينسز هم دی هغه 14 بوکس لیکلي دي دا خپل دا چې کم دی تاسو دا چې کم کتابونه دي تاسو دا غشتیم شه بهر نه تاسو ته خبرې اترې بم کې دي حواله سره او د نه علاوه به شمار سیمینارز ورک شاپس هغه کړی دي دا موست پاورفل چې کم هیلینګ انرژي دې سم دا باندې هیومن چې کم دی میګنټیک فورس باندې ډی انسټنٹ یوګا د حواله سره بم خبرې کوو چې دا کومه یوګا ده او مایند پاور په حواله سره اور جی گرانو کتن کو دن علاوہ اگر تیزی اوارڈ ہم ملاو شوئے دی جی قائد اعظم گولڈ میڈل اوارڈ اور داخل اکوئی جی اگر تا پرنس آف ہیلنگ داخل اکوئی چکل ہم اگر سر خبری کم نو اگر دا ویچ دا زنو ایم داخل اکوئی اور زمانگ چکم دے پا پاکستان کی ون آف دی گولڈن پرسنالیٹیز آف پاکستان ہم دی نرازے گرانو کتن کو مونگا دا اگر یا پیکج بورو دا اگر نپس تا سر مونگا دا اگر ملاقات کو رازے چو بورو کتون کو تاسو کو ته اور کوډه شان دی پیکیج او تاسو ته پته لګی دی چې موږ سره نن دا یو خوږ ملمه کامیاب دی راځي چې اوس ډیر زیاته کیوریوسټی شو چې اوس دغه سره تاسو ملاقات تاسو کومه السلام علیکم عبد الصمد صاحب وعلیکم السلام څنګه تاسو ښه بالکل الحمدلله ډیر مننه نن زه ډیر خوشاله یم چې
زه د دوو سټوډنټانو په منځ کې ناست یم پښتنو فرست ټایم امیر زه ډېر خوشحاله یم ډېره مننه ستاسو ډېره زیاته مهرباني تاسو هم ډېره زیاته مهرباني چې ستاسو خپل ټایم روباسله بکې ستاسو دلته سیمینارز او ورکشاپس او او تاسو رالی زمونږ پروګرام کې نو څنګه چې زه دا وایم چې زه ستاسو سټوډنټ یم دغه شان زمونږ یو بل سټوډنټ هم ده سم ده چې کوم لینا چې کومه ده زمونږ نو تاسو هم سټوډنټ یې تاسو هم ده سم ده لکه دوی هم سم ده وګړو صحیح صحیح لینا تاسو څومره لیولز کړی دي سم ده ما زه سم ده 1 ټو 8 لیولز کړی دي او د هیومن ماګنیټک فورس لیول 1 او 2 ما کړی دي ها صحیح شو One thing is which I endorse about Dr. Saab, like I feel he is a supernatural human being. MashaAllah. Ye the chikam level maane lagya di the efforts kai, I don't think so, yo aam insaan da koli shi. Bilkul ji. Amana na dear amana na daasta so yo spiritual, there is a spiritual connection da. Ji ji. Gohra che khudai ta'ala zukhbal, khbal azan ta نہ پوئے گا میں چھے زو سیم خدای تعالیٰ سے جوڑ کریں لیکن دادا چھے دا سٹوڈنٹانو من محبت چھے دے دو گوی یہ پازیٹیو تینکنگ چھے جس میں لپا رہے ہو مصبت اگر یہ دزڑو دا کو منہ دے ہو مصبت گوی اگر ورڈ چھے دے استعمالی گے تا دے نما تا پتہ لگی گے چھے ما خیال دا زو ما سکھڑی پا دنیا کی بلکل بلکل نینے تاسو ماشاءاللہ دیر خخ کرنا کری پا دنیا کی ماشاءاللہ بس دا خونو چی خلق وائی دغو ما تا پتہ لگی گی ما تا خودم را پتہ نلگی چی ما دنیا کی سکھڑی دی لیکن دادا چی دا کم دی دا شونا چی وہ سپوری منگا کری دا ما تا بلکل کم خکاری او دا بلکل ما تا دیو ہوا پا سلو کی یعنی ماتے لس فیصد ہم نخ کاری دا نو انشاءاللہ آئندہ وقتو کے آئندہ ٹائم کے نور با انشاءاللہ مونگا اچیومنٹس کو مونگا نور شیونو حاصل ہوئی لمب حاصل ہوئی انشاءاللہ نو زما یو ایم چی دے فیوچر کے آغا دادا چی دنیا اتا چی کم ما چی کم دریافتو نا کری یا کم محنتو نا چی ما کری دی آغا زوارم چی دنیا آغا ووینی او دنیا هر انسان تا دیگو مفید یعنی یو سی پا گٹور توگا باندی ماو پیجنی دنیا کی خرم بلکل بلکل اور ماشاءاللہ تاسو کافی دنیا پیجنی لگیا را بلکل ماشاءاللہ تاسو ماتا جی دا ہوئی تاسو پروفیسر ہمی ہے ڈاکٹر ہمی ہے تاسو ماشاءاللہ دونا کتابونا ہم لکلی دی تاسو چی کم شوق دے اگر دس سائی تسنگ شو تاسو پا بچپن کی دا شوق ہو دا سی چی منتا سو با دا خخ کارونا کروائے روحانیت کی بتاو زیادہ سم دا ہیلنگ انرژی چی سنگ دے دا حوالی سر لگ تاسو سر لگ ورکین باندی زما دا خدای تعالی ما لاسو کیو شفا و یو طاقت و ما چی بچان لاس زما لاس لگی دو نو خدای تعالی با جوڑاو او دیر اسے خبر بچ ما کولی نو آغا وقت چی 9 years old زر دا نو کال نو کلو ما نو زر محفل کی ناس و منو ما با خبری کولی دا جغرافی نا دا بیولوجی نا جیولوجی نا ایکزو بیولوجی نا او دا سی شنو با ما خبری کولی نو دا آغا انجینر ناس و آغا دا نور خلکو تو خوب پتا نو چی دا سوائی لیکن آغا یو انجینر چی و آغا ویل چی دا الگ چی دے دا معمولی الگ ندے دا دیریو دیتا ہر سدا پادا دا چکم مگا جغرافی لوستی زمانگا شای لوستی دوگنا کالو واتو تقریباً یو دا دی زمانگا سلوخ کالو دی کی صرف شوی دی مانگ تا دم رو پتا نشتا دا فلکیاتو بارے کلک دا چی پر نو آقا وقت ما تا پتا ولے گی دا شاید ز س ایکسٹرا شوند ما کی دی نو درو اخبر دغنه بعد ما ته سوالات پیدا شو سی دا یو شفائی طاقت چې خدای تعالی و ما ترا کړه از ما لاسونو کې ده دا ما بول دا مولوی صاحب سره ولې نشته ده مثال په تور دغه د بزرگ دی او مونږ ته زمونږ امام دی مونږ ته دومره را کوي زمونږ مدرس دی دا فلان سره ولې نشته
او دا حافظ دی قرآن دی او دا دوها نو دا سوالات اوزو یو ریسرچ باندی واچولم تحقیق باندی واچولم نو تحقیق سره ما بیا سٹڈیز وکړو میڈیکل سٹڈی کو نورو سائنس سٹڈی کو بیا روحانی چکم سلسلے دی دام سٹڈیز کڑے او تمام روحانی سلسلے بیا ما دا چکم نور مذاہب تی دا سٹڈی کرو قرآن کریم ہم بولوستو دا غی ترجمہ تفسیر تجویدو دا شونم ما او کرو نو دا غنہ ما دیر شون آخذ کرو نو دا غنہ بعد ما تا دا پتا ولگی دا چی خدای تعالی کل کل انسان تا خاص شون اور کئی او دا ہر انسان یو ڈیوٹی دے ہر انسان خدای تعالی دا ہر انسان یو ڈیوٹی لگا ولی دا دے دنیا کے نو دا دے وجنا ز اوس چکم دے الحمدللہ پر ٹھول دنیا کے دا خلقو دا پتا دا ڈاکٹر عبدالسمد دا ہر سو پتا دا اوس الحمدللہ ریکوگنائز کتابوں نے دے بانی ما اولی کل ریسرچ ہوکو ما تحقیقات ہوکو بیاز لارا ما در دی منبی چی در دیشونو در مثلا میٹافیزیکل مخت چوالا رشیا والا نو دل تزران بایو انرژی بایو پلازمک انرژی او دیک انرژی میگنل پاور باندی ما ریسرچو کرتا نو بیا زنور ممالکو تا دلتا دی ایشیا چائناو دانورو انڈیاو دوگو ممالک جی یوگا لپارا خلگول یوگا کی دیر پاوری دیر طاقت نو زی انڈیا تا اولادم چی سال مالتا او وکڑا شپاک کالا ما یوگا دا بیہار سکول آف یوگا او نورو چکم بڑی انٹرنیشنل سکول سی پر اگر ما یوگا سٹارٹ کر نو تحقیقات زمان راو دو دیکھ اس ما تحریرو نو کروگو باندی او ما کتابی شکل دا آگا راوستو بے الیکٹرونک میڈیا پرنٹ میڈیا باندی ارٹیکلز و ہر سا انٹرنیٹ باندی مقصد گوگل باندی اسم چی سوک لکی ڈاکٹر عبدالسمد ٹاپ پاندیز منگا اگر آجی نو دا دا وجہ دا دا چی ریکوگنائز طریقے سر اس پر طول دنیا کی ڈاکٹر سمد پیش ہنی خلق ہو دا نور دنیا کونٹیکس تی منگ سر آو دھیری ہو نو دا غسی سلسلہ سر دا بچپن تاول چی خپل بچپن آجی بلکل نا دا سو دیر خطر کی سر کن دی چی کم بچپن آگا یا سٹیپ بای سٹیپ چی دیوگی نا مونگا تم لگا پتہ ہو لگی دی باری گی کن خواہ تاسو دا دا مونگا ویورز چی کم دی اگئی دا پارا بتاسو لگ دا زیل سائنسز حوالی سر خبرو کے چی دا زیل سائنسز سو شہ دی زیل دا زیل مطلب تے گروپ آف انرجی یعنی دا دا توانائیو وہ یو مجموع اور توائیو ہوتا ہے دا گورا سائنس دعا قسمت ہے یو مادی سائنس تا یو میٹافیزیکل سائنس تا نو زیل سائنس چی راجی آگا میٹافیزیکل سائنس تا زیادہ سٹوڈی کئی اگر چی پدی کے سکس سکولز دی سکول آف الٹرنیٹیو میڈیسن سکول آف ہیلنگ انرجی سکول آف یوگا سکول آف میڈیٹیشن سکول آف میگنم پاور اور دا سکول چی کم دی پدی کے دا تمام چھے سکس سکولز دی آو پدے کے دیا سبجیکٹس دی دا ہر سبجیکٹس علیحدہ الٹرنیٹیو میڈیسن کے مثلا راجی ریفلاکسولوجی آکوپریشر زون تھراپی آکوپنچر اور اگر راجی دی کے ہربل ہیلنگ راجی ہومیوپیتک دی کے راجی یعنی سکول آف الٹرنیٹیو میڈیسن نو دی کے چکم دے میگنیٹو تھراپی راجی میگنیٹو تھراپی علاوہ دیکھیں ہائیڈرو تھراپی دے مقصد ہائیڈرو تھراپی دے اوبو سر سنگا علاج سڑا ہے وہ جی بلکل very interesting نو دیکھیں دیر شوی نے دی دے سبجیکٹس تی دا الٹرنیٹیو میڈیسن کی رازی نو بیا رازی سکول آف ہیلنگ انرجی سکول آف ہیلنگ انرجی کی چکم دے آغا دے سمدہ ہیلنگ ورلڈ موسٹ پاورفل ہیلنگ انرجی دا زمونگا دریافت ہے زمونگا دا مسلمانانو دریافت ہے جاپان کے تقریباً سل کال مختص خلق اگوی ڈیر فالو کئی یو انرجی شریکی ہوتاوائے آغا مکاو یوسوی دریافت کرا نو دا اس دنیا کے دمرہ ڈھیرہ خلق استعمالی
لیکن سمدا دمرا پتیزی سر دنیا کے دا کی پمخ جی چی اس چکم دے تقریباً تر 25 ملیون اڈیر خلق سمدا استعمال ہے خا خا ماشاءاللہ